قدرمنو عزتمنو د پرون نه راایسته یا د بلې ورځې څخه د هرات پر مسلمانانو باندې زلزله ده، بار بار د هغه زلزله راځي او څومره تاوانونه او نقصانونه رسېدلي دي، دا کچه کچه کورونه نړېدلي دي، دا مسلمانان بې سر او بې سامانه دغسې پر دغه سارا او دشتو باندې پراته دي. د دې احساس باید هر مسلمان ته وي، دا درد باید هر مسلمان محسوسه کړي، هغه که د لر دي او که د بر دي، چې د دنیا په ګوټ ګوټ کې کوم مسلمانان دي باید هغه دغه تکلیف او دغه درد محسوسه کړي. ځکه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای المسلمون کرجل واحد، چې دا مؤمنان مسلمانان ټول سره داسې دي لکه یو بدن، ان اشتکا عینه اشتکا کله، چې د بدن په سترګې کې تکلیف وي دا ټول بدن په تکلیف وي، چې پر سر باندې درد وي ان اشتکا رأسه اشتکا کله، چې پر سر باندې درد وي دا ټول بدن بې آرام، دا ټول بدن په تکلیف کې وي. ځکه چې اوس د بدن پر غاښ درد وي دا بدن له خوب نه ورځي، آرام نه له راځي، دی به په بې ارامي کې وي، په تکلیف کې به وي. نو پکار دا ده چې ټول مسلمانان د دغه مسلمانانو سره ودرېږي، د دې تکلیف د دې درد محسوسه کړي چې د چا په وسه څه کېدلی سي. ګوره دا ورځ سبا پر تا هم راکلی سي، دا د بل ښار پر ښار هم راکلی سي، دا پر بل ملک هم راکللی سي. بیا به ته داسې در چت در اسمان لاندې پروت یې بې سر و سامان او د مدد محتاجه وي. که چیرې ته د هغو تکلیف د هغو درد محسوسه کړې، د هغو سره کومک مرسته چې د یوې روپۍ د یوې افغانۍ د یوه ټاټ په ذریعه وي، هم به الله پاک تا د دې تکلیف څخه محفوظ وساتي. نو پکار دا ده چې ټول مسلمانان چې د دنیا په هر ګوټ کې دي اوس په دا اوس حال کې دغه مسلمانان در هر چا څه زیات محتاج دي، چې څوک د سامانونه در دیوالو لاندې دي، در چتو لاندې دي، ماشومان یې در چتو لاندې دي، باید هر سړی در خپل وس بالا د دې سره کومک او مرسته وکړي.